السلام علیکم د ظلم انتها وشولا دوستانو ثوابای کی ظالم بدبخت تزویخ پله بودای مور خپل بوزرگ بودا پلا دل زیات په بدل دای سره قتل کو په کومه طریقې کته کو زوی د مور پلا قتل تا ولی مجبور شو د زوی خبرې د سره په دی ویډیو کې شریکوم دغه بدبخت تزویخ داسې کاونه ولی کول خپل پلا قتل تا ولی مجبور شو ټول معلومات سره په دی ویډیو کې شریکوم دغه غنګې نو خسته معلومات د پاره د مونږه شاهد کلیک چینل سبسکرایب کړئ لري نشان اوس خامه خو وخه چې د مونږه خاليواني معلوماتي ویډیو تاسو ته پاسانے سره ملاوی گی دوستانو ډیر جتا افسوس نه کړه نه کوا کې را بخ د شوې دا د ظلم انتخاب شوې دا یو ظالم بدبخت زوی خپل بوډای مور او خپل بوډا بزرګ پلار دې زیات په بدل دې سره قتل کو دا واقعیا د ثوابې دا ظالم بدبخت زوی بخت یې کړی وي چې د دوانو خو نه دې زیات تنګ دوانو خو ځبې په خپل میاس کې جګړه کولې خو دا مور او پلار دغه دوانو خو ځی کنټرول کړی وي دا دوانو خو ته نصیحتونه کول او بیا دغه دوانو خو نصیحتونه نه باندې دې زیات خښې وي خو دوستانو یو ورځ چې دغه دوانو خوځو په خپلو کې پلین تاسو چې موږ بدن ته کول خالي کو دغه دوانو خوځو په یو ځای باندې خپل خاوند ته د مور او پلار باندې شکایت وکړو نو خاوند د خپل خوځو خبرې ومنلې تمانچې راوغسته او خپل بوډا بزرګ پلار او خپل بوډا مور دې تر په بدن ته سلام کتل ته نو ځکه دغه ظالم بدبخت زی چې خپل خوځو به وسره جګړې کوي خو بیا په خپل مور او پلار په سره وسم دې دوه خوځو ته وایي نصیحتونه وکړه او خوځو ته وایي روغ وکړه دغه روغ نه بعد دغه ظالم او بدبخت خوځو خپل خاون ته داسې شکایتونه وکړل دوستانه چې په هغه شکایتونو دغه خاون له دې ته غوښته ورغله او خپل بوډای مور او خپل بوډا بزرګ پلار دې زیات په بدل دې سره قتل کو لکه څنګه نورو معلوماتو لپاره د مونږ شاهین ټیک چینل سبسکرایب کړئ لري نشان اوس خامخو وخه چې د مونږ خاريواني معلوماتي ویډیو تاسو ته پاسانه سمې لاوي کې وسلام.